او د دې تر څنګ جمهور رئیس احمد کرزی چې ل امریکا سره د استراتیژیک سند د لاسلیکولو وروسته د خبریالانو پوړاندې را څرګند شو ویل چې دغه سند په ټوله معنی د افغانستان په ګټه دی او خپل غوښتنو ته پکې رسیدلی په دې اړه خو تاسو پوره معلومات واوریدل او په ور شو خپل همکار ایوب خاورین چې څنګه د اوس مکسره په استودیو کې او په دې اړه بل لمړی د خپل رپورت تاسو وړاندې کی د افغانان او امریکا حکومتونو د دې دوه هیودونو ترمنځ د ستراتیژیک تړون په لاسلیک کېدو خوږي څرګند کړه افغانستان وایي امریکا به یې وازینه پرېګړي او لسیجرګه به هم تایید اوس لا څوک سنشي ویلې چې لسیجرګه به تایید کړي او کار رات خو زما په فکر کې واقعند هیواد او افغانل په ګټوي مخبه تاییدي راي ورکوي خو دا امریکا د جمهور رئیس اوباما لپاره د غتړون خپل او بل ډول ګټلري زمو هواډ بالو من یو لس زیاده جګړې د تورې او ریزلاندي تیر کړا خو نن دلته د افغانستان تر ساحه کې دوه وډان دی من د مرخات او د ورځې ذرنائی سړکی وینو په واشنتن کې د افغانان سفیر طیب جواد وایي د غتړون د افغانستان سره د امریکا د ژوندو کاروندوی دي او د غونډوی لپاره خطر نه دی د غتړون غونډیان دي ته حسوي چې د افغانستان د سوډیا او صوبات په ټینګغه کې برخه وایي خو کې چې غونډیان بدې رادیو ولري هوای باید په دې پوشي چې امریکا هلته موجوده ده او سانی تړون کې دا یادونه نه ده شوې چې په افغانستان کې بټ څومره امریکایي اسکر پاتکی خو واشنگټن او افغانستان په ګډه تر 2001 شمپورې د افغان ځواکونو د روزنی او د القاعده پرضد عملیاتو لپاره د امریکایي اسکر په څومره والی پریکړه کوي دغه تړون د طالبانو سره په خبرو اترو کې هم رسته کولای سي کارولاین وډمز په واشنگټن کې د امریکا د پرمختګ د مرکز سیډوم کې ده I think what it does is that it it زه فکر کوم دا غتړون په یو ډول سره د افغان حکومت ملا ور و تړل او د مخالف فسرو په خبرو اترو کې د افغان حکومت موقف هم قوي کړ خو د اقتصادي، نظامی او ډیپلوماټیکو مرستو د جمنو برسيرا په دې سنات کې د افغانستان سره د امریکایي مالی مرستو د پیسو انداز نه د پډاګه شوی